الحمد لله الحمد لله وحده وصدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال النبي صلى الله عليه وسلم حبب إلي من دنياكم ثلاث وعد منها النساء وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درود شريف من صلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما محترم مسلمانان ورونو د یو ورور د نکاح په خوشحالۍ کې مونږ شریک شوي. الله پاک دې د دوی د خادی بختوره کړي او دواړو کورنو ته دې په الله پاک ډېر زیات برکتونه او خوشحالۍ ورکړي. د نکاح په موقع باندې د واز او د نصیحت څخه خبرې کول دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په مبارکو سنتو کې یو سنت دی. په دغه نیت باندې مختصر یو څو خبرې کوو. الله پاک دې زمنګ د آخرت د نجات سبب او ذریعه جوړ کړي. زما محترم مسلمانانو، اسلام داسې یو زبردست دین او مذهب دی چې هغه الله پاک ډېر زیات جامع او مکمل را لېږلی. اسلام د یو څو عبادات نوم نه دی. په دې کائنات کې چې انسان په څه حالت کې زندگی تیری او کمی مرحله سره مخی، اسلام د دې ټولو د پار رهنما اصول مقرر کړی دي. اسلام د عقایدو نوم هم دی، د نظریاتو نوم هم دی، د عباداتو نوم هم دی، د معاملات کاروبار او تجارت نوم هم دی، د معاشرت او د اخلاقو نوم هم دی، د سیاسیاتو نوم هم دی، د ژوند چې څومره مرحلې دي د دې ټولو مرحلو د پاره د اسلام رهنما اصول دي. الله رب العزت قرآن مجید کې د قرآن پاک متعلق فرمایي یهدی للتی هی اقوم، چې دا قرآن مجید هغه لارو طرف ته د خلکو رهنمایی کوي چې کم د ټولو نه درست او ټیک لارې دي. درست او ټیک لارې چې څومره دي په دې کائنات کې دا ټول قرآن مجید ښودلې دي. او د قرآن او د حدیث د لارې نه علاوه چې بله لارې هغه ټولې کچه لارې دي، هغه ټولې ویرانې لارې دي او هغه ټولې کږې لارې دي. او بیا د اسلام په خصوصیاتو کې یو عظیم ترین خصوصیت دام دی چې اسلام د انسانیت فطرت باندې پوهیږي، د هغې خیال هم ساتي او د هغې دپاره د راحت اسباب هم راجمع کوي. څومره چې د فطرت کارونه دي ټول په اسلام کې داخل دي او اسلام د ټولو اجازت ورکړی دی او د ټولو د پاره لاري مقرر کړی دي. داسې نه ده ګینه چې اسلام کې با یو انسان د فطرت په تقاضو باندې عمل نه کوي بیا به تقوا او نیکی د په زندګۍ کې راځي. د اسلام نه ماسوا څومره مذاهب چې دي، که آسماني دي او که غیر آسماني دي، د ټولو مذهبونو قاعده او قانون دا دی چې هغه وخت پورې انسان ته ترقی په روحاني میدان کې نشي ملاوي دی تر څو پورې چې دی انسان د خپل فطرت او د مزاج مخالفتونه نه کړي. او اسلام وایي د فطرت د ټولو کارونو تاسو له اجازت در کومه. اسلام د فطرت مذهب او دین دی، خو د هغې دپاره صرف او صرف حدود مقررو، حدونه د دې دپاره مقرر کړی شوي دي. بس دومره حده پورې کوه دا جایز دی او د دې نه ماوړه دا ناجایز دی. نو اسلام حد بندی کړی ده د انسان په مزاج کې او د انسان په فطرت کې. نفسانی خواهش هم دی، دا نفسانی خواهش الله پاک د هر یو زنده سر سیز په طبیعت او په مزاج کې ایښی دی. نو اسلام د دې فطرت خیال هم وساتو او باقاعده صرف دا نه چې د دې اجازت ورکو بلکې د دې ډیر کلک او مضبوط انداز کې ترغیب ورکو
او دای د تقوا او د نیکی یو عظیم شان لار وګڼلا او پدې معنی د ډیر لویو ثوابونو او د اجرونو وعده وکړل. عیسائیت کې هغه وخت پورې انسان ترقی په مذهب او په دین کې نشي کوله تر څو پورې چې دا بالکل د فطرتي مزاج نه اوخته نه خپل ټول خواهشات چې کوم فطرتي طور په دکې موجود دي هغه حلال کړی نه او هغه ختم کړی نه. خوراک کولی کم چې ستا د خوخي او د مزې خوراک دی هغه به ته نه کینو بیا بنیک. او اسلام وی چې سدي خوخ دی هغه خورا خو د حلال او د حرام په منځ کې ته فرق کوه، د اسراف نه ځان ساته. نور چې څه حلال دی بس هغه ټول خوره چې سدي خوخ دی هغه خورا. هغوی وایي نه چې سدي خوخ دی ابا نه خوري نو بیا به ته نیک کیږي. او د ودونو متعلق هم د هغوی مزاج دا دی رهبانیت دی په هغه مذهب کې. رهبانیت دی ته ویل کیږي چې سړی به اله متقی کیږي او اله بنی کیږي چې د دنیا په اس کار کې اس قسم تعلق نه ساتي، هر څه نه مخ واړی، نه به د چا سره رشته کوي، نه به د چا سره مړې ژوندی کوي، نه به د چا سره ناسته ولاړه کوي، نه به د چا سره تعلقات ساتي او نه به واده کوي. او څرنګه چې د هغوی د سړو دپاره دا قاعده او دا قانون دی نو د هغوی د ښځو دپاره هم دا قاعده او دا قانون دی. سړو ته راهب ویلې کیږي او ښځو ته نن ویلې کیږي. راهب هغه سړو ته ویلې کیږي چې د دنیا عرصی پریخي دي او ښځه چې کله دې میدان ته روزي بیا عیسایان هغوی ته نن وایي. دې دپاره دوی خاص عبادت خانې جوړې کړي دي، په هغه عبادت خانو کې به اوسیږي. داوی نه بخپ بار تنو کاږي اغي ته کلیسا وای. باغی کې دا راهبان اوسیدل او دا نن خزم پدی کې اوسیدل او ودونه دوی کړي نو به ویل چې نه کنه ترقیق په تقوا پدی کې کې د سینې کېږي چې خواهشات دی او بیم نه پوره کې بیا اصل ترقیده. نو راځي په یو کمره کې به یوځه اوسېګو. نو یو سړی او یو خزا بالکل ځوان سړی او پیغله جنې دا په یو کمره کې دا تقوا او نیکی دا چې د خپل میلانونه پیدا کیږي دا میلونه بدباو نو بیا به موږ نیکی او ترقی ترسو. بی ویل دا خو سه نیکی نشوله چې ته په یو ګوټ کې او زه په بل ګوټ کې ما په یو کټ کې به سملو. ښځه او سړی دا به دواړه په یو کټ کې سملی او د هغې به وجود به ځان کنټرول ساتي نو د دې په ذریع سره به دا تقوا او نیکی ترسي. دا د فطرت نه بالکل بغاوت و. لهذا د هغې په بنا او د هغې په وجه باندې د دوی د عبادت خانې د فحاشو اړې جوړې شولې. د ټولو نه زیات زناکاري بدکاري او د ټولو نه زیات لواطت هغه د دوی په کلیساګانو کې کیږي. د دوی د کلبونو په مقابله کې د دوی په عبادت خانو کې د ټولو نه زیات د بې شرمۍ او د بې حیايي کارونه کیږي. اسلام د هغې په مقابله کې ویل چې دا خو یو فطرتي خبره ده. زین للناس حب شهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. قرآن مجید کې الله پاک څو سيزونه یاد کړی دي چې دا د خلکو د پاره خوبصورت کړی شوی دي، الله ولله دا خسته کړی. او په نومبی نمبر معنی چې الله پاک فرمایي نو لن النساء زنانه د دوی د پاره خوبصورت کړی شوی دي او دا خسته کړی شوی دي. د زنانو طرف ته د سړو میلان پیدا کېدل او د سړو د زنانو طرف ته میلان پیدا کېدل او کوشش پیدا کېدل دا د الله پیدا کړی شوی نظام دی، دا نسو ختمول شي او نه دا ختمي. اسلام ویل د دې د پاره دوه لارې دي. یو لار د دې د پاره د نکاح ده او یو لار د دې د پاره د وینځو ده. د وینځو نظام په هغه دور او په هغه زمانه کې چې زویفاکس اسلام او صحابه کرام د دنیا کې موجود وو عام په دې ټوله دنیا کې رایجو. بیا وروسته د بین الاقوامي معاهدو په بنیاد باندې هغه نظام ختم شو. اوس صرف او صرف یو لاره د هغې دپاره پاتې ده او هغه لاره صرف او صرف د نکاح ده. د نکاح په ذریع سره به دا فطرت او مزاج خپل پوره کې. د دې نه بغیر ته په فطرتي او مزاجي ډانچه کې نشي داخلېدلې. لهذا دا د هغې دپاره یو لازم او ضروري خبره ده. خو اسلام په دې کې د څو خبرو خیال ساتلې. یو خیال خو په کې اسلام دا ساتلې دی چې دا ودونه به انتها آسان کړی شي. حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي اعظم النکاح برکتن ایسره مؤونه. هغه نکاح کې ډیر لوی برکتی چې کم کې خرچه کمه چې څومره خرچه سی واکیږي برکت بس کمیږي.
او چې څومره خرچه کمیږي برکت به سیوا کیږي. دا حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي. په اسلام کې په وعده کې صرف اور صرف بس دو سیزونه دي، یو ایجاب او قبول لے چې الک او جنی یا داغوی وکیلان وای چې ما تقبل ده، بس دغه دو الفاظ. او یو داغه سره سره مہر ده، مہر کم از کم مقدار لس درهم ده، او لس درهم تقریبا په دې وخت کې 2800 روپۍ جوړی، بس دا مہر ده. او د دین علاوه سو مستحب او سنت سیزونه مشتره، خطبه ویل امام چې کوم خطبه وی دا سنت ده، او ولیمه ورکول دا سنت ده. خو لازم سیزونه پکې به صرف دو سیزونه دي، مہر پکې لازم ده او صرف او صرف ایجاب اور قبول پکې لازم ده. د دین ما سوا څومره سچ دي دا ټول رسمونه او دا ټول رواجونه دي. منګه سره جوړ کړی دي، منګ د یو ودنه شل ودونه جوړ کړی دي، یو وعده کول شل ودونه کول دي. سرنګي اول خو بلا مو د تګ را تک کې چې دا ورګه دا د خوخه شو، بیا د تګ را تک نه پس ورګه اوس د واخیر کو اغیله به بلا خلق را جمع کی، د واخیر نه پس بووی اوس خپی ارتکو اغیله به بلا خلق را جمع کی، اوس خوګه کونډی کو اغیله به بلا خلق را جمع کی، بیا به اوس کویدن کو اغه کویدن باندې به د 500 خلکو په سیده ساده طریقې سره ودونه کیږي، بیا به کویدن وکي، بیا به اوس د اختر جوړه وړو، اوس چوری وړو، اوس پلان کې د بزرګې د میاشتې جوړه وړو، اوس شب قدر وړو، دا ټولې قصې به پکې کوي کوي کوي. بیا به د هغې نه پس وی ودرېږه اوس نیټه ګدو، نیټه کې به بلا خلک را جمع کیږي، بلا قصې او بلا قطارې به په هغې کې، بیا به اوس جوړش کو، د جوړې د شکولو به خپله یو قصې، بیا چار څه مقرر شوی به نکریزي وړو، نو هغه نکریزي به د بلا ودونو برابر کاري. بیا به د هغې نه پس وی ودرېږه اوس جنج وړو، نو د جنج د پاره به بلا انتظامات او لوازمات کیږي، سیری اخلو، میزو نګدو، میوې راوړو، ګاډي کو، په پالنګ خېجو، دا ټول رسمونه او رواجونه به ټول ارسه وشي. بیا وای اوس ولیمه کو، بیا به روټۍ بلا خلکو له ورکي، بلا دیګونه به پاخه کړی شي، بیا به ودرېږه د دې نه پس اوس اومه کو او ونمه به بیا پخپله د سو ودونو برابرې. بیا به وای اوس د جنې کور مونږ له روټۍ کړی د الګ دا کور ټول هلته بوزو، بیا به وای ودرېږه د الګ کور مونږ له روټۍ کړی د جنې کور ټول دلته راولو. نو دا شل شیزونه به مونږ راجمه کوو، یو زوی له واده کول د سیدي لکه شل ودونه کوه، او په دې کې دا یو یو پخپله د شلو شلو ودونو برابر او قائم مقام دی. نو دا ټول رسمونه او رواجونه دي. او د اسلام مزاج او طبیعت دا دی چې تر څو پورې انسان ته حلال ملاویږي دا به حلال خوري، او چې حرام ورته حلال ورته نه ملاویږي بیا به حرام خوري. یو انسان وږی دی وږی دی وږی دی د حلالو خیال ساتي، خو چې لوږه به انتها ته سوا شي بیا نه حلال ته ګورو نه حرام ته ګورو، بیا خوري. همدارنګه د دې انسانانو مزاج او طبیعت په نفسیاتنی خواهشاتو کې هم دی، د حلال او د پاره به فکر کوي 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 کوي، خو چې نه ملاویږي بس بیا به خامخا دا د حرامو طرف ته ځي، ضرور به د هغې طرف ته مایله کیږي. د صحابه کرامو طور او په زمانه کې دا ترتیب نو، د صحابه کرامو په دور او په زمانه کې د ټولو نه آسان کار واده کول، واده باندې به هیڅ خرچه نه راتله، اس وخت به پینه لګیده او اس رکاوټ به پکې نه جوړید. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ جلیل القدر صحابی دی، ټاپ 10 اغل صحابه کرام چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته په یو مجلس کې د جنت خوشبری ور کړی دا، او اغوی په اغه صحابه کرامو کې دی چې د فضیلت معیار هم دغه دی، دا لس د ټولو صحابون افضل او بهتر دی، باقي کې شمار دی. او څو غریب سړی نه دی، د دنیا مالدار ترین انسان دی، د یو دور او زمانی نه د دنیا د تاریخ مالدار ترین انسان دا تیر شوی دی. د د ترکه په کروڑونو روپو کې و، کروڑونو روپۍ دا د په وراثت کې د خپل ځان نه پس فریخي وی. او دا غي به وجود چې وادي و شو مدینه منوره یو وړو کې شانتی خار دی. حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته پته نه ولګیدلې چې خوشبو پوری د لکه سدي کړی دی، وی واده می کړی. حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته هم د واده پته نه. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو جلیل القدر صحابی دے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سره په غزوه بنی مستلق کې شریک شوی دے،
او قافله ټوله تیز روانه د داوود د داوود خد سرو روزي حذیفه صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل جابر تولی د قافله سره نه ول جی او خمیکار نه کوي خپې نه خوځيږي سو کوم ورسته پادشه خو یو کار ولی نه کوي داوخه په ما باندې نه راخرسه ولی نه جیا سي بيدار کم ناس خو د نه ناخلم په پیسو یې راکا پیسو بيدل لدار کم په 100 روپۍ بیراله راکې یره جی چې تاسو سه خوخي پاکي واخلې نه نه حذیفه صلی الله علیه وسلم فرمایي اوایه په 100 بیراله دا وی په یو اوقیه به درک یو اوقیه تقریبا لز درهم وبقدر سپین زری حذیفه صلی الله علیه وسلم ورته نه مړه په یو اوقیه خو بلاوخی کیږي ته یو خماله په یو اوقیه راک هغه د الله رسول صلی الله علیه وسلم چې تاسو خوخي بغراله راک حذیفه صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي زبس په یو اوقیه مې د نواغ استله داوخه اغه فوري تور دوخي نراکو شو وې دا الله رسول صلی الله علیه وسلم خپل اوخه دی واخله حذیفه صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل نه اوخه اوس ناخلم زه خیر ته په سفر وکم مدینه منوره ته په ورسه او مدینه منوره کې بدل لا زه پیسې درکمه او ته په مال اوخه راکی تر اغه وخت فوري تاثیر وي او به دې وړو کې شانته ټکی راواغستو د اوخه په والدا سمه تیز شول سمه طاقت ورو مضبوطه شو دا د حذیفه صلی الله علیه و سلم معجزه وا به پلار باندې دوانه یو ځای روان دی حذیفه صلی الله علیه و سلم ورته وي جابر واده نه کې دا وی جی واده خو میکړه ده ها کله دې کړه ده مخکې میکړه سورز سه زمانه او شول چا سره دې واده کړه ده او ورته وي د الله رسول صلی الله علیه و سلم د کونډې سره می واده کړه حذیفه صلی الله علیه و سلم ورته کونډې سره دې واده کوم نه چرته جنې به دې کړه وا ته به خوشاله ولې او تاب هم خوشاله او ورته وي د الله رسول صلی الله علیه و سلم ډیر نو خویندې می دي بلار میم نشته دی مور میم نشته دی د تربیت ضرورت نو مالک د سې تجربه کار خزه وکړه ل د پو خمر چې دا بچی دارونه خويند را لراټول کی د دویره ل خیال وساتي وی فاکس سمر تو الله دې د برکت کی دا واده د چې کله مدینه منوره تراله وی فاکس سم ل او خور کوله وی فاکس سمر تو فرمل پیسې مستو خمسته دا خو وی فاکس اسلام د ورکړ یو طرز او ترتیب کا نو پیسې مولا ورکړي او اوخه مولا ورکړه خود نوکتی خبره داد کم مقصد لچ ما دا واقعا بیان کړو حذیفه صلی الله علیه و سلم توي جابر وعده نه کی او ما وعده کړی دی حذیفه صلی الله علیه و سلم توي کله دی وعده کړی جی سوره زوشل نو په یو وړو کې شانتی کلی کې یو سړی وعده کړي او پیغمبر ته پته نه لګي چې پیغمبر دا غوي د پاره هر سو هر سیتی قربانو دا د صحابه کرامو د دور او د صحابه کرامو د زمانی سادهګي وا چې په دې ساده انداز کې به اغوی ودونه کول نو چې دا کار څومره ګران کړی دی نو دومره د دینه فتنې او فسادات روچت شوی حدیث مبارک کې راغلی حذیفه صلی الله علیه و سلم دوه جماعتونو ته خطاب کړي د الګ کور ته هم خطاب کړي دی او د جنې کور ته هم خطاب کړي د الګ کور ته یا معاشر الشباب ای زلمو پتا څو کې چې د چا د نکاح وس او طاقتي فلیتزوج نو بس اغه دی واده وکي ولی وجه او سبب دا غي سده فانه اغز للبصر واحسن للفرج د دې په زری سره سترګي دا هم بیخي محفوظيږي او شرمګا دا هم بیخي محفوظيږي دا دوانه سيزونه د دې په زری سره محفوظيږي د سترګو حفاظت هم کیږي او د حیا حفاظت هم کیږي او دا علماء کرام ناس دي دا دوانه لفظونه د اسم تبذیل دي چې دا زبردست او مضبوطه طریقه ده د خطرې قدا د سترګو د حفاظت چې واده وکړي شي او خطرې قدا د شرمګا د حفاظت چې واده وکړي شي او به فرمایل کې بیخیم وس نه کیږي وسط ویلې کیږي مہر ورکول د دې دور او د دې زمانی 2300 روپۍ ورکول اغه معاف کیږي جنې ورته معاف کوي اس مسله پکې نشته او پاغه کې قرض هم کیږي په قلارم ورکولې کیږي او ولی مسدا د 100 روپو کجورم تقسیمولې شي د 100 روپو کجوري لاس دانی اغه په جمعات کې تقسیمولې شي نو مطلب دا دی چې د 100 روپو کجورم چا سره نو په کار دا چې واده وکړي او کده هم نشي کولای چرته نو بیا وزې فاکس سم پر مو مسلسل روجی نیسي د دې روجو په ذری سره بستاسو نفس په کانټرول کی او خواهشات د بم د قابونه نه بار کی او بیا وظیفه صلی الله علیه و سلم د جنې کور ته خطاب کوي اذا خطب الیکم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه چې تاسو ته څوک د کس پیغام راولېږي چې په دوه خبرو باندې تاسو مطمئن او خوشاله یو خو په دین باندې مطمئن او خوشاله سړی دیندار دی منځګزار دی
او یو په اخلاق مطمئنی اخلاق درستی او ټیک دی فزوجوه نو فوري ور سره غره وعده کوي جنې ولا فوري ور کوي او زوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای فئن لم تفعلوا کده سم اون اکړه د اخلاق او د دین نما سوا نور سزونو ته قتل تکون فتنه و فساد عریض نو یو ډیر لوی فتنه یو ډیر غټ فساد بروچي کده دې دو خبرو نما سوا نور خبرو تم قتل د دین او د اخلاق او نما سوا نور خبره تلاش کولی زوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل ډیر لوی فساد او ډیر لوی فتنه بروچتش د فتنه او د فساد یو شکل بیا بم غره زامن د لاسونه بار شي غره د پټکی بدل د خپو کې راوړتای عزتونه بم تا تار شي او غره لونه بم د کورونو نه وځي او بیا بچا سره د مخامخ کېدو نه کده دین علاوه نور خبره تلاش کولی او نور کارونم کول دا زوی پاک صلی الله علیه وسلم د دې خبره تاکید وکړو چې غره صرف او صرف د دې دوه خبرو خیال ساتي او اسلام د نکاح د سی ترغیب ورکړی دی چې نکاح ته یو بهترین عبادت ویلې د امام ونی پر رحمت الله علیه په مذهب کې د نکاح په کارونو کې مشولیدل د نفلی عبادت نه افضل دی ټول شپه یو سړی نفل نه کې بل سړی د نکاح او د واده تنظیم کوي دا د امام ونی پر رحمت الله علیه په نس بهتر او افضل لیدل دو بزرگان وفات کیږي دواړه یو شانتی محدثین عالمان یو شانتی خدمات او بیا د مرګ نه پس خوب کې لیدل کیږي د یو درجه کته او د یو چته دا غکته والا نه تپوس کې ولید د نخکته شوې سره پرغدو دوه د کړو او ما واده نه وکړ نو د دې پوجا د نه زما درجه کم شوله او زوی فاکس سم فرمایل چې په دنیا کې زما درې سيزونه خوختي باغه کې د زنانو تذکره وکړه نو د زنانو سره د سړو محبت پاتې کېدل او د سړو سره د زنانو محبت پاتې کېدل دا فطرت ته دا بد نیکانو خلقو په ځل کې مرضی او دا د انبی کرامو په ځل کې مراغله او دا په دنیا کې اس قسمه صعیب نه دي شرب علی تانوی رحمت الله علیه فرمایي چې څومره تقوا سی واکېږي د خپل بیبي سره د سړي محبت سی واکېږي او چې څومره تقوا کمیږي د خپل بیبي سره محبت کمیږي غټ متقیا غدې چې خپل خزل ډیر امینه ورکړي او بیا زوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي الدنیا كلها متاع دا دنیا غره ټول د فیدی د چتولو سامان دي اسم نشته اصلو به ټوخی دي وخير متاع الدنيا المراه الصالحه او په دنیا کې خو صرف او صرف بس یو خزه ده چې دا بهترین سیز ده د خزینه علاوه په دې دنیا کې اډو سه بهترین سیز تنن د دنیا په سیزونو کې بس صرف او صرف خزه ده چې دا بهترین سیز او وعده تو زوی پاک صلی الله علیه وسلم د انبیای کرام سنت ویلې چې دا د انبیای کرام سنت ده د انبیای کرامو اتفاق په دې باندې دی د یو دو انبیای کرامو نه علاوه چې دا غوی ودونه نو شوي نور د ټول ودونه شوي او اسلام ډیر زیات په تاکید سره وایي چې تاسو با ګوره واده کې ډیر زیات جلدی کوي زوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي سلاسن لا تؤخروها درې سيزونه دی ګوره چې دا بالکل ورسته نه کوي چې د موس ټیم شي بس موس کوي قضا دنه نشي چرته او چې جنازه حاضر شي د جنازې منځ په کوي لړ د نن شي ګوره او بیا فرمایي چې به واده انسان اغله د واده فوري تنظیم کوي زر او فوري تنظیم وکړي چې یو شپه یو ورځم به واده پاتې نشي عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې چرتا ما ته پته ولګي چې زما د ژوند صرف درې ورځې دي درې ورځې پس مړکیږم دا درې شپې ورځې بم بغیر د خزینه تیرې نه کوم خامخاب واده کوم بغیر د واده نه دا خو شیطان انسان دی نو زوی فاکس سم فرمایي چې په دې کې فوري طور باندې تاسو جلدی کوي او د دې تنظیم کو سنگ د دې حدیث مبارک کې دا درې سيزونه را یو ځای کړی دي په دې کې ډیره زیاته عجیبه نکته ده چې سرنګي د دې مونږ تیارې دي بس د سې د واده تیارې هم دي واده صرف دومره مهنت غواړي لکه مونږ ته ځان تیارو مونږ ته سړې وي کپړې میټیک دی او سودا سره دام مې کو جمعه تزم وادم دومره مهنت او دومره کوشش غواړي او واده صرف او صرف دومره مهنت او دومره کوشش غواړي او دومره وغ غواړي لکه مړې مړې کې خو موږ بلا رسمونه رواجونه جوړ کړی خو د شریعت په قاعده او قانون کې مړې اسده غسل ول ورکا کفن ورته واچ او قبر تیار کو جنازه پیو کلو وړه او دا ټول کارونه نیم ورځ کې کی نو لہذا نیم ورځ کې واده شروع کول او ختمول د شریعت طریقه ده نن مړې وشو سار او ما خامې سلور بجې جنازه ده نو په دې طریقې سره بو وادم دومره اسان کې چې سار د سٹارټ واغس نو چې سلور بجول د ډولې راوړي چې نور پکې سم پاتې نشي دا د شریعت اصول دی او د شریعت قواعد او قوانین دي من خلق مختلف وجوهات او اسباب سره
په ودونو کې تاخير شروع کړي دا غي فزوري سره معاشره تباشولا او برباد شو. یو وجو یو سبب پکې دا دی مونږ د عمرونو یو معیار قائم کړي مونږ چې د ډیر شو کالو نکله زوی کمی مونږ ورته ماشوم او بچي وای دا زمونږ ډیر سخت مقاله ته وي. هغه د لسو جنکو سره معاشقي کړي چاته میسجونه کې او چاته کالونه کې او چاته پلارو کې ودرېږي او چاته خاتونه ارته مونږ بچي د لا ماشوم دی وړو کې د سلی دلی ناغلطه غلطو لارو کې خمه هر شوی خو مونږ ورته ماشوم وای او بیا د هغه سره سره مونږ دا خبر هم کوو چوزګه چا ډیر شکاله تیر شي یاره د ډیر شکالو د خود سید وړو غونته کې عادت پکې دي چې له خشي عقل چې انسان ته خې خزه ورته خې د خزه په شانتي عقل ورته نه مور خو دی شي ونی ورته پلار خو دی شي یعنی چا چې د خپل بچولو ودونه کړی هغه ته پته د څنګه د لو خيار کړ څنګه ورته د ځان د غټو د نه پټولي لاري خو دی او چې څنګه ورته حکم کې ټولي خبري مني تاسو خبري به د سه منلې چیرته اصل عقل چې خې خزه خلکو ته عقل خې پلار به سه عقل خلکو ته خو مور بس اقل خلکو ته اوخای او د پلار قدرم علا ور سره پیدا شي چې پخپل پلار شي او د مور قدرم ور سره علا پیدا شي چې د خپل بچی د مور سختی وي. هغه وخت پورې د پلار قدر نی تر سو پورې چې خپل بچی نشي او تر هغه وخت پورې د مور قدر نی تر سو پورې چې خپل بچو د مور نه پیدا کړي. او مونږ د سزار از د ترتیب جوړ کړی دی چې زویم پلار کیږي نو مونږ ته تلی نو دا هغه اړو عزت او احترام مونږ د سره ویني نو دا هم غلطه خبره. د واده د پاره کم عمر په کار دی الله پاک د انسان په جسم کې یو فطرت او یو مزاج خیر فطرت او مزاج د انسان په طبیعت کې دا دی چې تګی شي په خپل اورته پته لګی چې تګی ما او چې اوګی شي په خپل اورته پته لګی چې اوګی ما اداغه تندی او د دې لوګي په شانتي د خواهشاتو پوره کول دام یو تند او یو لوګا ده او دا تند او لوګو شروع کیږي ډایرک د بلوغ سره څنګه چې بالغ شي بس دا ضرورت شروع شي. لہذا د بلوغ سره فوري تور باندې وعده کول دا د شریعت طریقه ده او دومره کلونه او دومره کلونه دا د غیر خلکو طریقې دي. غیر خلکو د عمرونو قیدونه د ودونو د پاره لګولي خو د بدکارو د پاره قید نشته دي. بدکاری ار عمر کې خلک الته کوي خو د ودونو د پاره صرف قید او قانون دي. زمنګ په ملک هم د واده د پاره قانون او قید شته چې دومره عمر کور جنې بنو واده وي دومره عمر کم نه به واده مکوي او د بدکاری او د بدعملی او د عشق او مشقو د موانات لپاره اس قسم سه قانون او قاعده نشته دي. بعض خلک په ودونو کې تاخير کوي د مختلف خوشساختہ معیارونو د وجې نه. معیارونه څه دي؟ د جنې کولو د لپاره معیار دي چې شونډې دسی غوګونې دسی یختې دسی خپې دسی لاسونه دسی او بیا زی او رازی او خبرې پکې غاخونه مولا ګوري او لاسه مولا ګوري خپې مولا ګوري جنې لګو ګرځ چر تخکو قدم کو ګوګ ناخلی او به د مور خوخه شو بیا واده کړی ټول لونه ور پسې راولي او به په یوی یوی باندې ولا ایکس رے غانی وکاږي او بیا د اغینه پس ولا تروریانی راولي او بیا به تروریانه پس وای چې ودرېګا دا پلاریم لګوینی کنه د خنګور د نو پلارم ورته د خریدار په نظر خته برو ګوري او بیا دومره ته حت ورسی چې بیا وې ودرګا وخی ول راول نو بیا اوخی مراشی پاغوی مانې وینې پلان کوي جنې دا د اوخی لکو خزه ورته وای دا مرور لکوما دا د خوخه د کننو پاغه مانې مخجایزه واخل نو دا خزه دی اوخی لد بی کوي کدی پلان لکه یو کدی خوند لکه یو کدی الک لکه چې دا له خوخه د نو تاسو به کیسه کوي جون خدای غ سره تیرې شومره افسوس سره دا خبره کیږي ولې کوی زما خوخه د خود خور مینه د خوخه زما خوخه د خود پلار مینه د خوخه زما خوخه د خوغه وخه می وي چې دا خلک مینه دی خو نو دا وخی سوې مده د سره د پلار ور سره سوې مده ان کپ مزاج کی طبیعت کی په اخلاقو کی سي اعتراض روکاږي او ټیک د پلار دیم روکاږي خور ایم روکا خو په شکل صورت کې اعتراض د کم زنه روکاږي دسه دسه کی سونه راته معلوم دي چې یوځه کې خبره بالکل ډنډ شوی دا چې دا جنې دی الک لکو او په اخره کې خبره ماته شوی او چې موږ ته پوس کړی دی چې الک اجنې مواله پر خود استاسو خبره خو پوره شي ما یو خور میول چې پوندې چاو دي نو دام څه خبره ده چې په دې باندې رشتہ پاتې کړی شي په دې باندې رشتہ بند کړی شي دا خو ساخته ما یارونه دا بټول ختم کې په خپل سره شي ری د ته خو لګو ګوره کنه د ته ګوري نه او ګوره ول د دنیا شاهزادګۍ
د انسان د مزاج موافق چې ټول ارس د خوښ مطابقي د سه خزه صرف جنت کې ملاوي په دنیا کې نه ملاوي ځانو نه مستړی کوي چې ختم ساده خوښ یو سترګې ساده خوښ یو پوز ساده خوښ یو شونډې ساده خوښ دا جنتونو کې ملاويږي دنیا کې د سه خزه نشته دنیا کې نیمګړي نیمګړي کارونه دي دنیا ټول نظام نیمګړي نیمګړي روان دي نو دې کې به معیارونه کم کړي بیا سه معیارونه موږ داسې مقرر کړي دي او نن سبا خو ډېر رشتې د جینۍ د کور د طرفه ماتېږي هلک ور پسې رشتې کوي کوي او جینۍ والا وایي دا هلک نوکار نه دی هلک افسر نه دی دا هلک بنګله نشته دی دا هلک ګاډی نشته دا هلک دا نشته او دا نشته دا ټول فساد دی دا ټوله لویه فتنه ده او بیا موږ د خپلو زامنو د پاره معیارونه جوړ کړي دي چې ودرېږه زوی مې نوکر شوی نه تر هغه وخته پورې ولله واده نه کوم پل کور می اغیستې نه تر هغه وخت پورې ولله واده نه کوم لانټر می اچولې نه بنگله می جوړه کړې نه تر هغه وخت پورې ولله واده نه کوم او دغه روزګار نه سٹارټ کړې تر هغه وخت پورې ولله واده نه کوم دا ټول خلاف شرع او خلاف دین او مذهب خبرې دي په دین او په مذهب کې د دې خبرو کې د یوې خبرې خیال هم نشته تاسو ماته په دنیا کې څوک یو داسې کس وښایي چې د واده نه پس د لوږې نه مړ شي د واده نه پس څوک د لوږې نه یو قسم نه مړ کیږي او مخکې چې څه خوري د هغې نه ورته ډېر خوراک او د هغې نه ورته ډېر څه میلاویږي او تاسو ماته په دنیا کې داسې څوک وښایي چې د واده نه پس سوال شروع کړي څوک هم سوال نه شروع کوي د واده نه پس د موسی علیه السلام قصه الله پاک په قرآن مجید کې موږ ته ذکر کړې ده موسی علیه السلام مسافر دی تل هیڅ سیم نشته بدن پس یو صادر دی سیم نشته دی او اغلته دعا کوي ربي انی لما انزلت الی من خیر فقیر یا الله ته چې مال څه خیر راکې زه فقیر محتاج یم سم نشته نکرې راوړې څه خیر هم چې راکې چې څه دې راکړه رب بس ټیک دي سم را سره نشته او دا بهترین وظیفه هم ده علما ذکر کړی چې 136 پیرې سو کوی ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر سو ورځو کې به دنده دنده واده کیږي بهترین وظیفه ده زنانیم کولی شي او سړیم کولی شي ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر دوی وکړله شعیب علیه السلام بوتو روټۍ موټۍ پی خوړه لکه واده نه کې ولې نه کوم واده نو څه به مال راکې په مهر کې اسم را سره نه لس کاله ول لګړې چیلی سره دومره څه نشته چې په مهر کې ورکي لس کاله ګړې چیلی ول سره خو واده کوي ګوره واده یې هماغه ځای کې وکړو د واده نه وروسته نه شو نو د موسی علیه السلام دا حالت چې نه کور و نه کلی و نه نوکري وه نه پیشه وه نه مال و نه دولت و نه کپړې و اسم نه و او واده کو د پیغمبرانو د ودونو طرز او طریقه دا ده چې په داسې سادګۍ کې او داسې په سهولت کې او داسې په ښه انداز کې په واده کې دا بهترین طرز او بهترین انداز دی او نیک سړی هغه دی چې هغه وایي واده کوم او زنانه ته وایي چې واده کوم ایمان ځان له محفوظ وم او تا له ایمان محفوظ وم ځکه په حدیث مبارک کې دې ته نیم ایمان ویلی شوی نو نور څه خو را سره شته دی نه یو روټۍ ګټم نیمه به ته خوري نیمه به زه خورم بس نور راز سم نشته دی نیمه به ته خوري او نیمه به زه خورم او نیکه جنیم هغه ده چې وایي چې په خواهشاتو په ګناهونو کې ځان تباه کوم د هغې په ذریعې دا فلان کې کوم هیڅ څه دې مراله نه کوي مهر مې ورته معاف کړی کپړې دې مراله نه کوي دا شته جوړه مې ډېره ده او بس خوراک بس یو قب دې دونه راوړي چې ژوندی مه پي دا تقاضي د شریعت کله چې داسې طرز پیدا شي بیا سترګې محفوظ پاتې کیږي بیا حیاګانې محفوظ پاتې کیږي بیا شرم محفوظ پاتې کیږي لیکن موږ دا ټول سیزونه ختم کړي دي او قسمه قسم اسباب او وجوهات هم د دې دپاره کتلې دي او د هغې نقصان او د هغې سرر سرووت نقصان او ضرر دروت چې خلک په قسمه قسم ګناهونو کې مبتلا شو حدیث مبارک راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمای چې یو مور پلار یو بچی لواده کولی شي دا غي موجود ول لواده ونه کی دوی ګناه کوي نو د دوی په نامه مال کې بم لیکلې کی واده کول څه دي واده کول لاري چې بس صرف ول خزو کوره ولا نور خو سم پکې نشته ما تاسو ته ویل صرف او صرف مہر دی غي کوم قرض کیږي معافی پکې کی او صرف او صرف ایجاب او قبول لے او د دې باوجود دی ول واده ونه کو کده هر د ګناکار کو ک نظر غلط استعمال ده ک جب غلط استعمال ده ک لات غلط استعمال ده ک شرمګي غلط استعمال د دې اجي صاحب او د دې امیر صاحب او د دې پلان کی سے په دې نامه اعمال کې بم لیک دی کی اسنه چې په ورځ د قیامت نامه اعمال لو زته زنه به کې لیکل زنه مې کم ځای کې کړی ده او پلان کې کاری لیکل او پلان کې او پلان ارته ویل شي زوی لدی واده نو کړي دا مغدل تلیکلی شي لور لدی واده نه کو دا غدل تلیکلی شي
نو دا کار د نقصان د هلاکت او د بربادی دی. نن د خلکو عزتونه د دې وجه نه تباه برباد شو. او بیا وعده کې جلدی کول او زر کول په دې کې ډیر لوی برکتونه دي. لومبې برکت خو پکې دا دی چې د لطف او د خوشحالۍ زندگی بس همدقې چې سړی بالغ شي او واده وکړي، چې کله یختو کې سپینو لګي او بوډا شي بیا د واده څه خوند او مزه ده. مونږ ودرېږه چې دا لږ په خپلو خپو ودرېږي، نو په خپلو خپو د ودرېدو مطلب دا دی چې خپو کې درد شروع شي، چې بیا کېناستی نه شي، بیا رکوم نشي کولی او سجده هم نشي کولی. دا په خپلو خپو ودرېدل دي چې خپې بیا راماتېږي نه، نو داسې عمر ته ورسو بیا ولله ودونه کوو. د انسان کم صلاحیت او کم طاقت چې نه استعمالېږي هغه بیکاره کېږي. بیرسی تاسو په جماعت کې ساتلی چې هغې ته مسلسل چار اج راځي او هغه استعمالېږي نه، بیرسی ته تباه شي برباد شي ختمه شي. دارنګه د انسان دا مزاج هم دی په دې کې چې کم قوت الله یې خیر دی چې هغه استعمالېږي نه، اجمع کېږي هغه تباه کېږي او بربادېږي. نو د انسان جسمانی طاقت او قوت دام تباه او برباد شي. او بیا د هغې سره سره د واده اصل مقصد خدا دی چې سړی خډیر بچي راوړي. فاک سم پرمی زه په تاسو باندې فخر کوم په ورځ د قیامت باندې چې تاسو بچو ډېر راوړ او ټول عمر چې محنت او کوشش وکړي چېرته یو کافر نه شي مسلمان اول. وعده وکړه کال په کال یو یو بچی راوړه یو مسلمان سیوا کېږي، دا څومره د اجر او د ثواب خبره ده. او چې وعده دې تاخیر سره وکړو چې دوه درې بچی دلته راوړو بیا دلته نور بچی نه شي راوړلی، نو ودې سره بچی هم سیوا کېږي. او بچو له زر زر ودونو کې چې د نوسو خوندونو مزې واخلئ. خلک وایي د بچی نه زیات ګران خلکو ته نوسې، نو سه ودا اصل دا غمال نفع او ګټي. زر زر ول ودونه کوي چې د دغه بچو د بچو ودونه ویني خوشالياني ویني. او که ودونه تاخير سره کوي نو سه بدی لادیدلې نه چې ته به د دنیا نه تلې. دا طرز او دا ترتیب هم ټیک نه دي. او بیا دا واده خو خلک د دې لپاره کوي چې د اولاد سهارا جوړ شي. اولاد بستا سهارا له جوړيږي بيخي په کم عمر کې واده وکا، بس چې تلګ د سپوخ عمر تر رسې زوی به دی رازل می شوی، کار روزګار تجارت زمیدار هر څه به دل سنبال کړي. بیا ته ګرځه تبلیغ کی، بیا ته ګرځه عمر ولزا، بیا د مزه خوندونه کوه مړی ژوندۍ کوه. او چې په سپینه ګیره واړه واړه بچی دی عمر نه ترلو کوششونه کې داغه څه فایده ده. دې وجه نه ودونه دا فوري کول پکار دي، دا زر کول پکار دي. دې کې تاخير انتهایی نقصانی او ضروري دي. د واده خو اصول لادي مفتی محمد شفیع سے فرمای مفتی اعظم پاکستان چې واده خو جوړیږي په دو خبرو سره، یو په تقوا سره، یو د الله په ایرس. خزو خاون ودان کې تقوا او خوف خدا پیدا کړي به به تعلقات ټیک. تر څو پورې چې پالک او پجینې کې تقوا او خوف خدا نه پیدا شوه، تر هغه وخت پورې د دوی دا ودونه دا خوشګوار او خنوش جوړیدل. او واده یو عظیم ترین عبادت ته د ګناه په کارونو باندې ککړ کول نه پکا چې کای واده او نور کارونه به کې د شیطانانو کې. دا درست او ټیک خبره ده. مولانا الیاس رحمت الله علیه فرمایل وی واده د پلان کې خپه د خوشاله کې، پلان کې خپه د خوشاله کې، پلان کې خپه د خوشاله کې. او غرب بیل ته خپه کړو داغه د خوشاله ول ویس قسمه 70 او ویس قسمه ترتیب نو. شبیر احمد عثماني رحمت الله علیه لیکلی دي چې خواده په دنیا کې یو انسان جنت غواړي چې ماته جنت ملاوي شي. دنیاوی جنت هغه خزه او خاوند دي چې دوی کې اتفاقی او دوی نیک ایک اور نیک. بس دا دو خبرې چې په کم خزه او خاوند کې رااله د دوی کور جنت دی. که اتفاق په دوی کې نو یا نیکی په دوی کې نو، نو ټول ژوند به د دوی د ګناهونو او ټول ژوند به د دوی د بی سکونۍ بی اطمینانۍ او لکه د جهنم د ور په شانتي تیریږي او ختمیږي. او په قران مجید کې الله رب العزت درې آیات مبارکه نقل کړي دي. او زیفاک سیستم به درې وانه آیات مبارکه د نکاح په خطبه کې ویل. هغه درې وانه کې د تقوا تذکره شوی، د خو خبرو تذکره شوی. نو وعده کې بزان کې دا انقلاب او تبدیلی راولي چې تقوا او خوف خدا او خې خبرې په خپلې زندګۍ کې راولي. اخیری خبره دا کوم چې د ودونو په وجه باندې د مشرانو غلطي دی وی زوی می بدل شو. وسه ګورګره د خزي خیال ساتي، خزي لسیز راوړي دا کې هغه کې دا غلط سوچ دی. بچو د پاره دا سوچ مکوي دا کومه خزي چې کړي دا ول تاسو خوخه کړي دا ول هم تاسو راوستي ده. او دا تاسو په خوخه او په غورتوب باندې دا شوی او تبدیلی به دي خامہ خاپو بچی کې راوځي. تبدیلی به خامہ خاصتا په بچی کې ذکر راځي وي شریعت ورته ویلي د خزي خیال ساته. نو څه کې دا الله خبره بنه مني، د شریعت خبره بنه. شریعت ویلي خوشاله ساته
شریعت ویلی دا بهترینه صدقه ده چې په دې ښځه باندې څه خوري، نو څه لی د صدقې نه محرومه کړي؟ هغه دې هم داسې نه کوي چې ښځې له خو میوېګانې ډېرې راوړي، مور پلار له سم نه راوړي، هغوی له دې هم څه راوړي او دوی له دې هم څه راوړي. نو که زوی دې خپلې ښځې له جوړې کپړې پپړې راوړي نو خفه کېږه پې مه، د ثواب کار کوي، د شریعت کار کوي، اسلام ورته حکم کړی دی د هغې موافق خپله زندګي تېری، نو په دې باندې خفه کېږه مه. او که ته وایې چې یاره دا بدل شو اوس هغه سینه دی، نو سکه اوس بم تاسو کوټه کې د شپې سملی، اوس بم شپه ورځ تا ته ناستې، هغه ټول ورځ کار روزګار وکړي، نو خامخا به خپلې کوټې ته ننوځي، څه به خامخا کوي او ځان ته لږ غونته کې هغه خپل زلمیتوب را یاد کوي. تاسو باندې همداسې مرحله تېره شوې وه په زلمیتوب کې چې تاسو نوي نوي ودونه وکړو، ستاسو پلارانو ویل چې دا رانه بدل شو، خو تاسو ته پلاران غلط ښکاره کېدل. اوس هغسې ځان فرض کوي نو ځان به درته ټیک ښکاري نه، دا بچی به درته ټیک او درست ښکاري. که دا ماتې او څو ګوړې خبرې هم په خپلې زندګۍ کې راوستلې، نو دا حادی به هم په اصلي او حقیقي معنو کې حادی جوړه شي. وما علینا الا البلاء، علینا الا البلاء، علینا الا البلاء، علینا